अस्सलाम वालेकुम वेलकम کوم تاسو ته په پروګرامینګ ان پښتو یوټیوب چینل کې مونږ باندې سٹارټ کوو ویب ډیزاینینګ نن زموږ فرست دی دا د ویب ډیزاینینګ نو مونږ به د فرست لیکچر کې چې کوم دی انټروډکشن د ویب ډیزاینینګ کوو هغه بیسیک کانسپټ چې کوم دی هغه مونږ کلیر کوو په ویب ډیزاینینګ کې نو راځئ چې سٹارټ کوو ویب سایټ مونږ بیل کوو دا ویب سایټ څه شی دی what is website website څه شی دی website څه شی دی website is a collection of web pages website چې کوم دی موږ سره دا collection دی د web pages او دغه web pages چې کوم دی دا موږ create کوو by using we can create these web pages by using HTML, CSS, JavaScript and Photoshop. نو مخکې دینه چې موږ سٹارټ کوو ویب ډیزاینینګ د دې بیسیک فور نالج چې کوم دی HTML, CSS, JavaScript and Photoshop د دې بیسیک نالج به موږ سره وي هغه څوک چې هغه سٹارټ کوي ویب ډیزاینینګ هغه سره به د دې بیسیک نالج وي اوس یو کس دی هغه سٹارټ کوي ویب ډیزاینینګ او هغه نه HTML ورځي نه CSS ورځي JavaScript نه ورځي Photoshop نو هغه نشي کولی چې کریټ کړي بلډ کړي یو ویب سایټ نو راځي چې مونږ څه انټروډکشن وکړو د HTML, CSS, JavaScript and Photoshop دا څه شی دي Photoshop مونږ پکې فوټو ایډیټ کوو JavaScript jQuery لایبرری مونږ یوز کوو چې ایونت ایگزیستینګ مونږ په دې د دې وکړو CSS چې کوم دی دا ډیزاینینګ ورکوي د دې ته any body لکه څنګه HTML چې کوم دی دا یو ډانچه ده د انسان CSS لکه د ډیزاینینګ د جامې شوې د ویخته شوې د سټایلینګ مطلب کلرینګ ورکول د بوډي دا د CSS HTML دا بیسیک دی د هر چا د لپاره چې هغه غواړي چې کریټ کړي یا بلډ کړي یا ویب سایټ او نو what is HTML HTML څه شی دی HTML is a markup language HTML موږ سره یو markup language دی HTML موږ سره یو markup language دی د markup language نه څه مطلب markup language نه مطلب دا دی چې موږ دا هر هغه کوډ موږ لیکو په markup کې markup content او بیا چې کوم دی closed markup چې کوم دی یعنی موږ هر هغه څه شی هغه موږ په دې less than او greater than چې کوم دی موږ ټیکس یوز کوو او هغې په منځ کې بیا موږ کانټیکټ لیکو دغه مارکپ لینګویج چې کله موږ رن کوو دا وی براوزر ته وایي چې زما دا کانټینټ څنګه شو کا نو د دې په ذریعه چې کوم دی موږ خپل ویب سایټ چې کوم دی د هغې ایمیجز د ویډیوز او د هغې ټیکس چې کوم دی کنټرول کولی شو نو دې ته مارکپ لینګویج وایي HTML stands for hypertext markup language HTML abbreviation دی د hypertext markup language HTML stand کیږي د hypertext markup language لپاره HTML is not case sensitive HTML case sensitive نه دی case sensitive مطلب دا دی که یو وریبل یا زه یو یعنی یو نیم زه ولیکم علي ما کیپیټل کې ولیکه زه همدا نیم زه لیکم علي مطلب کیپیټلایز کې مې ولیکه بل چې کوم دی ما ټول اپر کیس کې ولیکه مطلب دا دی علي کیس سنسیټیوټي ته وایي که زه یو ټیګ ولیکم په سمال حروفو کې یا په کیپیټل حروفو کې هیڅ مسله نه کوي دا کیس سنسیټیو نه دی پایتان سو سی پلس پلس دی پایتان سی پلس پلس او چې کوم دی دا علي دا یو بیل وریبل کنسیډر کوي دا ډیفرنٹ دی دی نه دا ډیفرنٹ دی نه HTML لپاره دا ټول سیم دي لکه فار ایگزامپل در کومه د ټیګس که زه ولیکم چې انکر ټیګ مطلب
h کوم دی heading 1 heading 1 content او h1 دا سیمیلر دی د دې ما سره h1 content د h1 دا دواړه سیمیلر دي h1 ټیک ما په سمال ولیکم او دا h1 کوم د ما دا اپر کیس کې ولیکه دا لوور لیټر کې ما ولیکه دا اپر کیس کې ما ولیکه دا لوور کیس کې ما ولیکه h1 لوور کیس کې ما ولیکه په html چې کوم دی کنسیډر کوي دا دواړه سیم الیمنټ چې کوم دی دیتا html is not case sensitive html چې کوم دی کیس اوس یو فایل مونږ سیو کوو د html د دې ایکستنشن به څه وي html file we can save by extension .html په دې کې .html پیج لپاره ایکستنشن یو فایل کو اگزامپل زما د فایل نوم دی جلال خان.html ما جلال خان.html دا زما د فایل نوم دی جلال خان زما د فایل نوم دی او .html دا د ایکستنشن دی دا ما سره په هایپر ټیکسټ مارک اپ لینګویج فارمیټ کې ما سره سیو کیږي دا هایپر ټیکسټ مارک اپ لینګویج شو هر یو پیجز چې کوم دی موږ سره په ویب سایټ کې دا html ویب پیجز دي دا موږ سره اوس موږ یو ویب سایټ کړو دی کې موږ سره کم شي نه موږ سره انولو دي چې هغه موږ یوز کوو ویب سایټ دا کوو نو موږ به کوډ ایډیټر به موږ سره شي وي کوډ ایډیټرز به موږ سره وي زه چې کوم دی هغه سبلایم یوز کوم سبلایم تاسو د سبلایم ایکنو خیم دا ما سره سبلایم دی زه خپل سبلایم ایډیټر یوز کوم sub سبلایم نوټپیډ اډوب ډریم ویور دی دا موږ ته کوډ ایډیټر دی دا موږ یوز کوو د دې په ذریعه چې کوم دی د کې موږ کوډینګ کوو او موږ خپل ویب سایټ چې کوم دی بیلډ کولی شو کوډ ایډیټر ها what is a web browser څه شی دی موږ سره web browser people can access websites by using a software called web browser. The examples چې کوم دی موږ سره د ویب براوزر سره موږ سره راځي کروم راځي انټرنیټ ایکسپلورر راځي اورر راځي فایر فوکس راځي مختلف دا موږ سره راځي دا موږ سره ویب براوزر دي د دې په ذریعه موږ خپل ویب سایټ چې کوم دی هغه ایگزیست کولی شو د انټرنیټ په ذریعه چې کوم دی موږ ویب سایټ د دې ویب سایټ په ذریعه موږ ایگزیست کولی شو خپل ویب سایټ سره ویب سرور څه شی دی what is web server people can access or we ask when a user we ask या simple check हम demo लिख रहे हैं when a user what is a web server when we ask for a web
page the request sent to the request sent to the special computer across the internet is called the web server which hosts the websites. دا څه بیسیک کانسپټ مونږ سره ویب سرور څه دی کله چې مونږ ایگزیست کو او ویب پیج د ویب سرور په ذریعه پریکټیکل ایگزامپلز مونږ وکړو ایگزیست کو خپل کروم مکلو دا زموږ براوزر دی چې کله مونږ خپل ویب سایټ چې کوم دی هغه د خپل ویب سایټ یو آر ایل مونږ دلته ورکو چې کله مونږ انټر پریس کو نو هغه چې هغه ریکوست چې کوم دی ویب سرور ته لاړ شي هغه ویب سرور به مونږ ته فیډبیک راکوي یا مونږ سره ایکشن کوي د دې سایټ مونږ ته پرووایډ کوي دا زمونږ نننی لیکچر و امید لرم چې تاسو به په دې پوه شوي یاست او امید کوم تاسو نه چې څومره ملګري تاسو دي هغې سره زما د چینل شیر کړئ او انشاءالله زما به دا کوشش وي چې ډېر په اسانه او په ښو الفاظو کې تاسو ته دا هغه څه چې ما زده کړي تاسو ته ورسوم نو زمونږ را روان لیکچر کې به مونږ سټرکچر یا نور داسې چې کوم دی بیسیک چې کوم دی هغه به مونږ د ویب ډیزاینینګ ډسکس کوو